السلام علیکم دوستانو شروع لایب سترګه پر سترګه رالو سترګه پر سترګه د ټیم کې موج دی هغه نه رالو پور پر دی ډلنا کوټلی کلان نه په دې ټیم کې کور پورو دی اخر ځا تاریخ 25 او 11 2021 په دې ټیم کې کور پورو کړی دی ان شاء الله تعالی می سوتو دی رب العالمین چې موږ به په خپل هغه باندې چې کوم شروع باندې دې یختر ریز بده دې ته مې ورکا مزدورانو ریز ومه مزدور کا تھا ان شاء اللہ تعالیٰ مجھ سے کور شروع کرے دے بلے چل چھ دو ان شاء اللہ تعالیٰ دے دے پورا مجھ پروگرام چکم سیٹل کرے بس اشر گا میں گدا چکم تو سی بھی نے مجھ دے مجھ دے مجھ مجھ سخت او بس دا چل بس دا کدی چالو کے گنا او چار سو مزدور پہ بے واسطے انشاءاللہ چڑک پنو وائی تیرا کوئی تو کچا خوف رکھے والے او بس شو چے دا تیرا تال نہ دے بس جو تے نہ بچ کے بس خوف دے پکیا غدری وڑا لو کام بس راغری وڑا بس دو مورے ترکی خار دے اخس تو تند مپن پوی دے ہاں دے پلا رہو گنا نتور کی نر تان دے پوشو ڈر ما شکر الحمدللہ ما سے جے کم کار تلاس وڑا لے دے بس الحمدللہ خپل کار کی محنت کی مجھ ور سام لگے او پکے او دے کہ جے تور کی مانے جو دا کم شگر او وزی دا آغے طرف تا چھو نو جے کم آغے طرف تے انشاءاللہ تعالی آبو مشکو او بل چے کم دے بکیدہ کارم خیر اسا شد تیزے اسا شروع دے دانا چے مجھ برو شروع کرے مجھ اخپلا اگر از دخوار شیال کوچ سبیان در سپوش پت بود دریو پوری ناس تو بل نظیر ما گنتری را آل سوابی خوب پکی او آوا گنا بل نظیر ما گنتری خوب آوا گنا دوازه ما پدیڑه لگه او جیه خوار کوه او بس ان شاء الله تعالی یہ ہفتے نہ بدایا چل کے خون خون رو خون رو یہ ہفتے نہ بے خیر سے دل تک کوڑے شروع کے وے ہاں وہ دو لون دے بورتا کنکریٹ ہو چاہے شڑاک علی کو شمنی بوجھ دے گائے چاہے دی شوٹر ہے خون رو چلوائے
پخه تا کوس کی نه نو پدې کې دا پیدا ده پخه چې پدې کې وو دیوال صحیح وي شکر او باسه چې سرونه مو باج دي ګم بیا وتا سه مو چې تا وړلې اسپیټال نه نه اخستلې منه اے مادر سار وخت دوا گانی وی تاسه سا اجه ما تاسه سار وخت دوا گانی وی نور مزدوران خو بالته په بنیاد کې بل لګیا وې کنه خپل چا کوم جوړی شي دا اس کچاره دی نه چې دا کوم وای دا کچات راکې دا نو دا موږ پخې ته ځکه کوزه وچېدې نه په دې ژوند بي عمر را تېرېدل دي نو بس هغې دپاره موږ کوشش دا چې وشي ددې کار هغه وشي او بس انشاءالله تعالی خوندو نو ورته اخري څه پیغام ورکول غواړي بس ټول دې خدای ژوندي وباد لري سرای موږ آمین بس لګیا یو دا کار ژوند دې کوي بس وای شنختي کار څه کیسا وا ویلې خیر کی مګو بنن خاتم شو بلان نه مو شروع شه ها وا بل د چت استه ول زنګلې به زوګه اے چاو ها پیری پیری سره جوړی په ساګه کې خونه ده لګیا کمر سر کې تا فوډل لري زیاده یار خیر کی پشتانے میں پشوال آباد ہے وہ سب وسط